پیښور کې د سیک مذهب بانی او مذهبي پیشوا بابا ګورو نانک 1587 سالګیره اومانځل شو چې پکې د مختلفو مذهبونو سره تعلق لرونکو مشرانو په ګڼ شمیر کې ګډون وکړو. د پیښور په بای جوګنشاه ګوردواره کې سیکان، هندوان، عیسایان او مسلمانان ټول لیوزه شول او وی منزله د بابا ګورو نانک 1587 سالګیره. په دې موقع د ټولو مذهبونو سره تعلق لرونکو مشرانو د سالګیرې کې یک هم کټ کړو. په دې موقع سیک رهنما رادیش سنگ ټونی وویل چې پاکستان د هغوی لپاره په ډیرو حوالو سره مقدس دی. یو پکې دا هم ده چې بابا ګورو نانک هم په پاکستان کې پیدا شوی و، چا چې همیشه د امن، محبت او مذهبي هم آهنګۍ درس ورکړی و. پاکستان کې چې کوم ټول اقلیت دی، دوی ټول چې کوم دي نو د هغوی چې کوم ګورو نانک جی میسج و هغوی فالو کوي. ټول قومونه یو ځای شوي دي او د هغې د بردرس فیسټیوال سره یو کوي. د سالګیری په دغه دستوره کې یو شمیر مسلمانانو هم ګډون وکړو او وی ویل چې ملک د امن قائمېدو لپاره مذهبي اهمانګي ته وده ورکول ډیر ضروری دي. زمونږ اسلام چې کوم دی، زمونږ مذهب چې کوم دی، هغه مونږ لوندا درس راکوي چې د ټولو لومبه انسانیت دی، د ټولو لومبه عالم دی، د هغه نه پسته بیا ستاسو مذاهب راځي. دستوری ته د وینا په وخت هندو رهنما هارون سربدیال ویل چې د بابا ګورو نانک سالګیره په شریکن منزلو سره هغوی نړۍ ته دا پیغام ورکوي چې پاکستان کې اوسیدونکي مسلمانانو او د اقلیتونو غم درد او خوشحالیانې شریکی دي. آج ہمارے علماء کا، بھلے وہ مسلمان ہیں، مسیح ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنی اپنی سیمینریز میں، مساجد میں، اپنے اہل و عیال کے ساتھ، چرچز میں، گرودواروں میں، مندروں میں یہ پرچار کریں کہ ہم پاکستانی ایک ہیں، ہمارے دکھ ہمارے سکھ ایک ہیں اور ہمیں پاکستان کی عزت کی خاطر، نیک نامی کی خاطر اور پائیدار امن کی خاطر ایک ہو کر چلنا ہے. د دسمبر په میاشت کې د پاکستان کونسل اف ورلد ریلیجن لخوا د مشترکه عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم او کرسمس تهوار مانځلو نه پس د بابا ګورو نانک سالګیره په شریکن مانځلو سره د دې کال مشترکه دستوري هم سرته ورسېدی. کیمرمن جمیل اختر سره محمد ارشاد، مشرق ټی وی، پېښور.